ده هم دیر آپور پدوام ده پروگرام ده ملمنی سر خبری که هم خبریالا و ده میرمنو ده حقونو فعالا آغلی مسکا سنگر نیازی چه داشی با دسکایپ لاره پا خبروانه که راسر عمل شوی ده خبروانه پلر که بیو بلا قدر من ملمنه هم راسر ملشی مسکا جانی خبروانه تا پا خیر راغلی دیر منه نکم چیز مونگ بلا نمو منه لپیل و داسته و کم پسر که چه ده طالبان و محدودتونه چمره ده زوانان و علاقه مندی ده نسانوی سر کم کرده و بلده چه چمره خبریالان و رسانه وست به افغانستان که ازادی لری؟ سلامونه رانا جان تاستا و لیدون گو تا دیر زیاد هم بنانا رپور میو لیدلو لکه چنگه چی زوانان و علاقه مندی کم شوی ده جورنالیزم مسلک سره یا دا چی در رسانه یو برخه که نواری چی دیز دکری کنی دا کم جالب خبره نده زگه چی به هم هیواد که چی دا بیان آزادی سلب شوی وی حال تا دا خبره عادی ده او عادی شوی ده منگا گورو چی پا افغانستان کی دا نورو حقونو تر چنگ ده بیان آزادی حق حمله خلکو اخیستل شوی دی دی بیپولی راپورا دی بیپولی راپور ورکوم کو سازمان چه آرسی فورتویو دی یو راندوی نکڑی دا پا دوزر دیرش کال کی دو دوی دی دی تیرنی پا اساس باندی پا افغانستان کی کل چه طالبان وقت رسیگی پا دوزر یویش کی دا غی وقت نا تا دوزر دیرش کال آخر پوری تقریبا دول زر خبریالان پا افغانستان کی ول چې دوی خپلو کارونو ته ادامه ورکړې وه مګر اوس د دغه دولس زره خبریالانو نه سر څلور زره کسان دوی خپل مسلک ته ادامه ورکړې ده همدارنګه موږ ګورو چې هره ورځ حاکم نظام په افغانستان کې د رسنیو په برخه کې دوی محدودیتونه وضع کوي دوی محدودیتونه په دې وضع کوي چې مثلا د میرمنو برخه کې ګورو دا وروستي محدودیتونه چې په خوست کې حتی میرمنې رسنیو ته زنګ نشي وهلی چې دوی خپل نظر څرګند کړي یا هم پوښتنې وکړي او همدارنګه موږ ګورو چې په دې وروستیو کې د کندهار والی هم رسنیو ته ویلي دي چې دوی حق نه لري چې د خبر لپاره عکسونه ونیسي دا هغه محدودیتونه دي چې دوی وضع کوي او په دغې د دې محدودیتونو وضع کولو سره دوی د بیان ازادي سلبوي په تېر کې په افغانستان کې تقریبا یو سل پنځوس تلویزیونونه فعالیت لرلو دغه یو سل پنځوس تلویزیونونه اوس موږ اویا تلویزیونونه دي چې خپل فعالیتونو ته دوام ورکړی دی د یو سلو اویا غږیزو رسنیو نه صرف اوس یو دېرش خبري اژانسونه یا غږیزې رسنۍ دي چې دوی فعالیت کوي دا هغه څه دي چې حاکم نظام ورځ تر بلې پر رسنیو باندې محدودیتونه وضع کوي او د بیان ازادي سلبوي هغه هیواد کې یا هغه ټولنه کې چې اساسي قانون نه رعایتېږي د یو هیواد د وګړو هغه اساسي حقونه نه مراعت کېږي هغوی ته هغه حقونه نه ورکول کېږي او هغه سلبېږي له دغسې یوې ټولنې همدغه د دغسې ټولنې له حاکمانو دغه تمه کېږي او د خلکو دغه تمه عادي ده چې دوی وایي چې موږ نه غواړو چې په ژورنالیزم ډګر کې زده کړي دغه شمېر چې اوس تاسو ورته اشاره وکړه چې په افغانستان کې څومره رسنۍ اوس فعالیت لري دا د پام وړ شمیر دی چې واقعا په دومره رسنیو کې میرمنې هم کار کولی چې اوس معلومداره خبره ده دوی به هم بېل دندې یا بیا هم له افغانستان څخه بهر دا چې په بهر کې بیا خبریالانې څه کوي دې مسلې ته هم راځم اوس تاسو د ښځینه خبریالانو رول په افغانستان کې څنګه ارزوئ د خزینه خبریالانو رول ډیر کم شوی دی حتی موږ وایو چې بیخي له پامه غورځول شوی دی په یوې ټولنه کې چې تقریبا د څلېرش میلیونه په بخښنې سره وګړو سرنوشت له هېڅ سره مخ دی موږ په افغانستان کې څلېرش میلیونه میرمنې په کار باندې بوختې وې کار یې کولو او چې هغې پکې خبریالانې هم وې کله چې د افغانستان اوسني حاکمان حاکم شول دوی لومړني محدودیتونه په ښځو باندې وضع کړل ښځې له دولتي چوکاټ یا له حکومتي چوکاټه لرې کړلې په ښځو یې د زده کړو بندیزونه ولګول د کار بندیزونه ولګول چې په دې کې ګڼ شمېر افغان خبریالانې هم وې چې دوی خپله دنده له لاسه ورکړه هغه اوسنۍ خبریالانې چې په رسنیو کې کار کوي هغوی باندې ډېر محدودیتونه وضع کړه چې لومړی محدودیت دا و چې
دوی باید خبرونه کې کله چې خبرونه مختبی ای نو دوی باید لماسک استفاده وکړي دوی باید ل نارینه همکار سره په یو خبرونه کې ونه وسی یا حتی دا محدودیتونه هم وزر شته دوی باید ل نارینه سره مرکی ونه کړي دا اوسنۍ اندېښنه چې راپورته شوې ده د څو ورځې مخکې چې د خبریالانو مرکز ویلي چې طالبان ویلي چې ښایي طالبان دا بندیز هم وزر کړي چې میرمنې چې کله په رسنیو کې کار کوي صرف دوه سترګې راښکاره سي نو دا بدترین حالت دی د یوې ټولنې چې بالکل یو په رسنیو کې په میرمنو باندې د بندیز مسله ده بل ستونزه چې هغه د رسنیو د سانسور موضوع ده طالبان دقیقا د رسنیو سره د کوم قانون له مخې چلند کوي او دوی د طالبانو تمه د رسنیو او خبریالانو څخه څه ده دوی څه غواړي دقیقا چې خبریالان یا رسنۍ څه وکړي دوی ته طالبان په افغانستان کې ځانځاني قانون پلي کوي خپل وزر شوی څه چې دوی د شپې خوب ویني سهار پاسیږي او هغه غواړي عملي کړي ځکه چې په افغانستان کې دوی ټول قوانین نقض کړي دي د هغه اساسي قانون دی د هغه هر قانون دی هغه د ازادۍ د بیان قانون دی دوی د پدغه نوم باندې هیڅ څه نه پیژني او هر هغه څه چې دوی په خوب کې راځي دوی په فکر کې راځي دوی په ذهن کې راځي دوی پاتېږي او هغه ترسره کوي په افغانستان کې د سانسور موضوع یا په رسنیو کې دغه محدودیتونه چې وضع شوي دي دا د هیڅ یعنی دا خو د نه په اساسي قانون کې راغلي دي دا هسې محدودیتونه یا دغه څه وضعیت او نه هم د بیان د ازادۍ یا د رسنیو په قانون کې داسې شته دوی هر څه رد کړي دي دوی قانون نه پلي کوي دوی خپله اکثر چې دوی ذهن ته راځي د خپلې فکر له لارې دا چې څوک دوی ته څه وایي یا د چا نه دغه خبرې راخلي او دغه کړنې غواړي عملي کړي په دې باندې موږ هم نه پوهېږو خو هر هغه څه چې کوي د افغانستان ټولنې لپاره د افغانستان خلکو لپاره ډېره غټه ضربه واردوي او وارده کړې ده مسکا جانې تاسې د هغو خبریالانو څخه له جملې څخه یاست چې دننه په افغانستان کې د طالبانو د راتګ نه مخکې فعالیت درلوده او ښه څه لیدلې په دې برخه کې د طالبانو د راتګ نه وروسته ډېری خبریالانې د افغانستان څخه ووتلې ستاسو په شمول غواړم پوښتنه داسې وکړم چې څومره اسانه یا سخته ده چې په خپل مسلک کې کار پیدا کړي په بهر ملکونو کې البته یعنی دقیقا ستونزه څه ده چې په خپل مسلک کې لږ کسان د افغانستان نه بهر مخصوصا خبریالانې کار پیدا کولی شي لومړی مسله خو د ژبې مسله ده کله چې تاسو له افغانستان نه اوسې او راځئ په هر هېوادونو کې ژوند کوي نو طبعاً چې افغاني رسنۍ دومره ډېرې نه دي چې تقریبا 8000 خبریالان چې له دندو پاتې دي او د دې کېدی سي چې د دې په جمع کې په زرهاو تنه راغلي وي بهر میشت وي دوی ته ستونزه د ژبې ستونزه ده په داخلي رسنۍ دومره ډېرې په خارج کې نه دي چې دوی ته وظیفې ورکړي که دوی غواړي چې له بهرنیو رسنیو سره کار وکړي اول خو دوی ته د ژبې ستونزه ده بل دا چې د اعتماد مسله ده بل دا چې هغه مثلا هغه پالیسي او هغه زده کړې او هغه څه چې په افغانستان کې ول هغه کېدی سي د دغه خارجي یا د بهرني هېوادونو له پالیسۍ او له کړنلارې سره فرق وکړي ولري نو ډېره سخته ده چې خپله دنده یا خپل مسلک په بهر کې تاسو مخته یوسئ مثلا زه ما وروسته دوه کاله وشکړلای چې خپل مسلک ته لاره پیدا کړم په ډېرې سختۍ سره دلته افغان خبریالان له ډېرو ستونزو سره مخ دي نشي کولی خپل مسلکونو ته ادامه ورکړي موږ وینو چې تکړه تکړه خبریالان یوه په رستوران کې کار کوي یوه یو عادي هټۍ کې کار کوي نو ډېر هغه عادي کارونه به دلته ترسره کوي ځکه چې زمینه ورته مسایله نه ده په بهر کې چې خپل مسلک کې کار کوي بالکل دا د زمینی خبره هم واقعا نشته اوس بیا تاسو هم که څه اوس د یو څه اشاره درلوده مسکه جانې چې خبریالان په بهر کې دوی څه کار کوي خو دقیقا هغه خبریالان چې په داسې هیوادونو کې چې هلته دوی کولی شي یا کپاسیتي یا ظرفیت لري چې کار وکړي دوی هلته بیا په څه بوخت دي څه کوي خبریالان ډېر کم خبریالان زه ګورم رڼا جانې چې دوی په دې توانېدلي دي چې
داخلي یا بهرنی رسنیو سره کار کوي زه ډیر داسې خبرې لرم هم پیژنم چې دوی ته زمينه نه ده مسایده شوې ده ډیر عادي کارونه ترسره کوي لکه لږ اشاره مې وکړه څوک په رستوران کې کار کوي څوک په یوې هټۍ کې یو عادي کارمند دی څوک اوبر چلوي څوک یعنی اوبر ایټ کوي نو ډیر هغه عادي عادي کارونه دلته ترسره کوي چې دغه کارونو د دوی په روان باندې په روح باندې ډېره غټه ضربه صادره کړې ده ځکه چې کله چې ته په خپل هېواد کې خبریالي کوې ښه ژوند لرې ښه دنده لرې ښه موقف لرې او بیا راځې په بهر کې تا ته هغه موقف نشته ده هغه دنده نشته ده هغه سهولت نشته ده هغه قدر او عزت چې هلته په خپل هېواد کې تا ته درکول کېده په دغسې یو هېواد کې چې ته ژوند کوې بهر هېوادونو کې هغه تا ته نه پیدا کېږي هغه سره ته نه مخ کېږي نو روحي فشارونه په خبریالانو باندې دلته ډېر دي اګر چې ځینې خلک به وایي چې اوس خو شاید کلونه تېر شوي له دې موضوع نه اما نه اوس هم ډېری خبریالان له ډېرو ستونزو سره مخ دي خاصتا له روحي فشارونو سره مخ دي او د یادولو وړ ده چې په دې ټولو ستونزو په میند کې د هغو خبریالانو ستاینه دې هم باید وشي چې دوی په خپلو هلو ځلو توانېدلي دي چې په رسنیو کې کار وکړي او یا هم اوس د یوټیوب چینلونه هم یو بوختیا ده د خبریالانو لپاره چې هر څوک ځانته یو چینل جوړ کړی او د همدې لارې نه د افغانستان د حالاتو په هکله دوی پروګرامونه جوړوي او خپل فعالیتونه یې جاري ساتي لیدی په هر حال ډیره مننه کوم مسکا جانې ستاسو د وخت او ارزمنه په خیر اوسې چې په دې خبرونه کې دی ونده واخیستله.